کوټې ته دننه شه، دروازه ځان پسې بنده کړه، وګوره چې هیڅوک نه وي، څوک دې ونه ویني، خاموشه خاموشي وي. قبلې ته مخ کړه، جاینماز وار کړه او دوه رکعته نفل وکړه. ورپسې الله پاک ته زړه تش کړه، ورته وژاړه داسې لکه بلا تشبیه او ماشوم چې له موره څه غواړي. شله شه ورته، زاره یې ورته وکړه، لمن ورته وغوړوه، زوله یې ورته وغوړوه او زړه ورته تش کړه. دا ورته ووایه چې ربه، ته په ما ښه پوهیږي، هیڅوک مې په دې دنیا کې له تا پرته مرسته نه شي کولی، یوازې ته یې چې زما مرسته کوای شي. زه دا فلانی مشکل لرم چې هر مشکل لري ورته یاد یې کړه، بار بار یې یاد کړه، ټینګار پرې وکړه او ورته ووایه چې یا الله دا مشکل مې راته حل کړه. تکرار په ټینګار باندې خپل عذر ورته وړاندې کړه او ورته ووایه، خپل اړیکه بیا ورغوله الله پاک سره. الله پاک سره دې داسې اړیکه جوړه کړه چې کله ورته راشي ناهیلی ستون نه شي. دا کیږي، دا کیدی شي چې ته کله ناڅاپه پاڅېږي، همدا اوس پاڅېږي، په هر حالت کې چې ته یې پرېږده، دا ټیک ټاک پرېږده، دا هر شی چې ته استعمالې اوس دا پرېږده، لاړ شه او همدغه کار وکړه. فقط په دوه رکعته نفلو باندې الله پاک سره خپل اړیکه بیا ورغوه، عذر ورته وکړه، شکایت ورته وکړه، له ستونزو، له حالاتو، له مشکلاتو، له ناخوالو، له تکلیفونو، له هر ستونزې چې ته لرې شکایت وکړه. انشاءالله ناامیده نه راستنېږي. دا تجربه که یقیني یم چې خوشحاله به یې ورسره.